سلامونه احترامات مې ومنه ټول ګډونوال راغلي مېلمانه خپلواک صاحب له هم هرکلی وای په خیر راغلی استه د هر څه له مخه د خپلواکۍ د بیرته حاصلولو د 115 کلیزې مبارکي ټولو هیوادوالو ته وایم شیر تر اعظم وایي ازادي ده د اجمل د غیرت چغه ازادي ده د اجمل د غیرت چغه ازادي د ملنګ جان خوږې نغمې دي ازادي سپین بغاوت ده د تراب سپ ازادي د فاتحینو ترانې دي ازادي د یو نورونو کې سندرې ازادي د سائل بیت ته او کافی دي مسافر لاله ازادي د ګلمن د سر خولې ده ازادي خو د منظور پښتون ناری دي ازادي د ګلمن د سر خولې ده ازادي خو د منظور پښتون ناری دي ازادي د شاعرانو حماسه ده ازادي د طالب جان سړي وګدي دي ازادي د پیخوري د غزل بنه ازادي د مولوي صاحب مسلې دي وي دمړو بنو سر ته دیناست دي هندوی ورودي حالات ورونه وروي مړي دي نسوځوي ګلمن وم ګلمن یم او ګلمن بلال شم را پسې پاتې د غیرت سلې دي نسوځوي ګلمن وم ګلمن یم او ګلمن بلال شم را پسې پاتې د غیرت سلې دي نسوځوي د کاکل خط لره وبرې کړو بې درې کړو خط کله کله تا وی کلی دي نسوځوي او زمنګ د کلی د امام خطبه په دې سر خېدا نفرت دې نه کوي عوام مینې دې نسوځوي د زلف سکو کې پیل کړ غلچکی بریدونه د تراهم او عاطفه پړی دې نسوځوي د مارګلې په کندو تیر بشم پنا به نشم ټکر بابړه کوي هیر تللی دې نسوځوي او څنګه بهیر شي لما دشت لیلا غمیزه څنګه بهیر شي لما دشت لیلا غمیزه نور د مظلوم افغان وجود غړي دې نسوځوي او په پیخوري ملنګ دې ډېر انتقادونه وکي کې سیزل د محبت ټکی دې نسوځوي ډېر مننه